سلامونه می قبول کړئ دوستانو. یو افسوسناک خبر تاسو سره شریکوم چې د پښتونخوا په چارسدی علاقه کې د جیندی سین سره نږدې سلور کلنې ماشومې چې هغه حلاله شوې وه د هغې لاش میلاو شوی دی پولیسو موندلی دی، او ویل کېږي چې دغه ماشومه نامعلومو کسانو په تیز اله باندې یا په چاړه باندې زخمی کړې وه، قتل کړې وه. پولیسو په خپلو خبرو کې ویلي دي چې دغه ظالمانو ملزمانو دغه سلور کلنې ماشومې قتل کړی دی او دا یې حلاله کړې ده، یعنی په چاړه باندې یا په بله داسې اله باندې د هغې مرۍ پرې کړې ده او حلاله کړې ده. او د دې دغه لاش بیا د پړانګو په حدودو کې د جیندی سیند په غاړه باندې غورځولی دی. کورنۍ وایي چې دغه سلور کلنه مریم چې تیره ورځ د ماښام په وخت کې د معتبر کورونو نه اچانک ورکه شوله، او بیا د هغې دپاره په مسجدونو کې او په سوشل میډیا باندې اعلانونه هم شوي وو، خو د هغې نه پس هم د دغه ماشومې هېڅ پته ونه لګېده چې دغه ماشومه چرته ده او یا هغه په کوم ځای کې ده، ځکه چې هغه ورکه شوې وه. ویل کېږي چې بیا تیره شپه 2 بجې د دغه ماشومې لاش د جیندی سیند په غاړه باندې په یو ګوټ کې پروت و چې پولیسو دغه لاش راخیستی دی، پوست مارټم یې کړی دی او د رجړ هسپتال ته یې د پوست مارټم دپاره منتقل کړی ده. خو تر اوسه پورې د دې واقعې پوره تفصیل مخې ته نه دی راغلی چې آیا دې ماشومې سره څه زیاتې شوې یا بل څه شوي او که نه. د دې هر څه تفصیل به مخې ته راځي، تاسو سره مونږ شریکوو. ستاسو مننه کوم چې د ویډیو تر اخیره مونږ سره ملتیا وکړله. قدرمنو دوستانو، مونږ وایو چې زلزلې دي او یا نور داسې افتونه راځي، نو درنو دوستانو زلزلې او افتونه به ولې نه راځي چې داسې واقعیات او داسې کارونه انسانان کوي. الله تعالی دې ټولو مسلمانانو ته هدایت نصیب کړي. ستاسو هم مننه کوم چې ویډیو مرا سره تر اخیره وکتله.